अस्सलाम वालेकुम मरगरो ज़े मोहम्मद आसिफ और तासु गोराई अपना चैनल पे यूट्यूब बांधे मरगरो मुंग यो ट्यूटोरियल मख के लगा कड़ो अपलोड कड़ो चाहे कि माद ओपनिंग तरीके खोदली वे चे एमएस वर्ड पर कुमा तरीके बांधे दा एप्लीकेशन मंगा ओपन कवली शो या कोला वली शो पद्दी की दी वीडियो की ट्यूटोरियल नंबर 2 के बा मुंग दा इस दको د دې انټروډکشن بکو چې دا داسې شي صحیح ده زه دلته مرګرو لیکم چې ام اس ورډ څه شی ده صحیح ده ام اس ورډ څه کار کوي څه دپاره زموږ څه استعمال کې راځي دلته لیکم ام اس what is ms word صحیح ده او د دې نه MS Word څه شی دی MS Word is an application MS Word is an application صحیح ده software application software which is used for user to create documents, letters and type applications ठीक है गोरे MS Word यो एप्लीकेशन दे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन दे सही दा or which used to create documents देखिए मुंग documents तैयार वाले शू letters बाकी हम तैयार वाले शू out application हम निकले शू دا دې د لپاره ډاکومنټیشن د لپاره دا اپلیکیشن استعمالیږي مرګورو ګورئ سافټویر دوه قسمي یوي سیستم سافټویر یوي اپلیکیشن سافټویر نو دا ورډ چې کوم دی دا اپلیکیشن سافټویر دی دا موږ انسټالو دا خینه بعد موږ دا سافټویر یوز کوو صحیح ده دومره یاد وساتئ چې اپلیکیشن ورډ اپلیکیشن چې کوم دی هغه یو سافټویر اپلیکیشن سافټویر دی صحیح ده سیستم سافټویر نه دی ښه مرګورو دا خو زموږ انټروډکشن و صحیح ده چې ایم اس ورډ موږ څه لپاره استعمالو دې نه بعد مرګورو زه دې ځای ته له پاس سر کې تاسو وګورئ دلته یو بټن کریټ شوی دی سیو دپاره او انډو ریډو بټن هم کریټ دلته او دلته سیو دغه چې کوم دی هغه دا نیو پیج بټن هم کریټ دی دلته نه سمپل یو کلیک سره تاسو کار کولی شئ دلته دا ایرو نشان دی نو دلته تاسو نور هم بټن کریټ کولی شئ زه په دې ایمیل باندې کلیک کوم دا وګورئ ایمیل بټن چې کوم دی هغه کریټ شو دې نه بعد مرګورو دا وګورئ دا زموږ ټایټل بار دی دې ته ټایټل بار وایي صحیح ده مرګورو دیتا ټایټل بار وي او دې کې زموږ د هغې باره کې انفارمیشن راځي چې دا څه ځای نه اوپن شوی دا مختلف درې ډیټیل ټوټل د پیج ټوټل ډیټیل چې کوم هغه دلته راشي نو دې نه بعد دلته تاسو ګورئ کیپشن بټنز دي کیپشن بټنز دې ته کیپشن بټنز ویلی شي دلته نه موږ خپل پروګرام کوم سافټویر چې کوم دا موږ کلوز کولی شو دلته نه مونږ سټور ډاون کولی شو بیا یې وړي کې کولی شو او بیا یې غټولی شو او د دې نه بعد چې کوم دی هغه دا دغه دی دا مینیمایز کولی شو او میکسیمایز کولی شو دې بټن نه او دې نه بعد چې مرګورو تاسو وګورئ نو دلته مختلف مینیوز جوړې دي دې ځای نه واخلئ تر دې ځای پورې دې ته مینیوز ویلی شي مینیوز دې کې بیا مختلف دغه دي ریبنز دې ته ریبنز ویلی شي صحیح ده دا او دا چې کوم دي دا مینیوز دي دا وګورئ هوم کې دې کې مختلف دا فاونټ چینج کولی شئ د دغې فاونټ تاسو ته سیسټم سافټویر فاونټ چینج شو او بولډ کولی شئ
italic underline صحیح ده دا تاسو کولای شئ انکریز او ډیکریز هم کولای شئ هر څه دي کې مختلف دغه دی فایند ریپلیس دا په هوم کې کیږي دغه کې چې کوم دی انسرټ کې نو دی کې ټیبل اډ کولای شئ پکچر اډ کولای شئ مختلف شیزونه تاسو اډ کول کمنټ هیډر او فوټر دا هم ور کولای شئ ان شاء الله مخکې به دا وایو ټول خدا صرف یو آیډیا دا انټروډکشن دی چې تاسو ځین تراشي چې د څه دی او څه نه دی ډیزاین کې مختلف دغه دی واټر مارک ورکړه پیج کلر هم چینج کولای شئ چې کوم کلر تاسو پیج لا ورکوئ صحیح ده او د دې نه بعد دلته وګورئ نو پیج لیاوټ دی پیج لیاوټ کې سایز اورینټیشن میگزین کالم څو کالم کې پکار دی مختلف دغه دی دا ان شاء الله مخکې وایو پیج سایز چې کوم دی هغه تاسو له 100 پکار دی 4 پکار دی 3 پکار دی کوم یو پکار دی لیټر سایز پکار دی مختلف دي ریفرنس ته چې موږ راشو دلته مختلف دغه دی دا ګورئ تاسو دا به ان شاء الله مخکې وایو میلینګز ته چې راشو دلته ایمیل کول شو یو شی بل شی دا ریویو موږ چې خپل کار وکړو هغې نه بعد موږ یو دغه چک کوو د خپل پیج باندې دغه سپیلینګ چې کول غواړو چې سپیلینګ کې څه مسټیک خو نشته نور دا ډېر دغه دی کمنټس کولی شو مختلف دا کولی شو ویو ته چې راشو نو دې کې موږ ګورئ دا زوم ون پیج ښیي صحیح ده او دغسې 100% 100% کې چې کوم زومینګ دی هغه دا دی صحیح دی یعنې تاسو نور هم زوم کولی شئ 200 دلته نه سلیکټ کولی شئ 100 تاسو له پکار دی دې وخته 100 صحیح شو سټیټس بار دی سټیټس بار صحیح ده نو د سټیټس بار کې زموږ ته څه ښیي دی موږ ته دا ښیي چې څو پیجز دي پیج 1 of 1 دې ټایم ته زموږ یو پیج دی دې ټایم ته زموږ صرف یو پیج دی تاسو کتلی شئ یو پیج صحیح ده بلیک کلر کې چې دا یو پیج دی او څو ورډز دي په دې کې 23 ورډز دي صحیح ده دا موږ د پیج باره کې ډیټیل ښیي او ان لینګویج کوم یو دی انګلیش دی صحیح شو او دې نه بعد تاسو دلته نه موږ زومینګ کولی شو ان زوم کولی هم شو زوم ان اوټ کولی هم شو صحیح ده دا زموږ زوم ان او زوم اوټ دغه دی او مرګول ته تاسو وګورئ دا ما رولر اډ کړ دا نه نو دلته دا رولر دی صحیح ده دا تاسو کتلی شئ دا وګورئ چې پیج دغه کوم ځای کې غواړئ ټیکسټ نو هغه تاسو دغه کولی شئ ټوټل سلیکټ کړئ بهرحال دا دغې دپاره استعمالیږي دې سایټ ته هم دی دا وګورئ دا څومره دغه یې پرېښودو چې څومره تاسو ته وقفه پکار وي نو هغه تاسو د رولر په دغې کولی شئ نو امید دی چې دا ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوي او نور ویډیوز دپاره چې تاسو ته زر اطلاع میلاو شي نو سبسکرایب به نه هېروئ چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ شیر یې هم کړئ نو بلې ویډیو کې به انشاءالله میلاویږو الله په امان